الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الله سبحانه وتعالى بتوفيق سرى من التفسير بدرسونك بسورة المائدة كليجيو وأحكام من بين ولجا تعلق ساتي أغا ساروسرا أغا زناوروسرا جل حرام كلي داغي تفصيل بين شيو جغا كم حيوانات تي جغا حرام دي وجد حرمت او باغي کې نقصانونه د خو موږ سورت البقره کې بیان کړو. د دې چې هر ځای کې سړی تفصیل نشي کولی کومه خبره وکړه بیا یې کوو بیا یې کوو نه، یو پر چې تفصیل شو هغه کافي دی. په دې صورت کې دا مسله هم بیان شوی وه چې اصل دا دی چې الله د څاروي زموږ دپاره حلال کړي. لکه څوک وایي چې پلانې څاروي وخایه پلانې، نو دلیل به هغه ښایي وایي چې الله وایي ما خو حلال کړي دي، مګر هغه چې ما بیا تاسو ته بیان کړي چې دا حرام دي. دا مسله تېره شو. یو پکې دا مسله غیر محل الصید وانتم حرم، چې کله تاسو د ښکار د احرام په حالاتو کې نو ښکار به نه کوئ. بله دا چې بېزتي به نه کوئ د نخو د دین د الله، او نه به د عزتمنو میاشتو بېزتي کوئ، نه به د هغه قرباني او د هغه څاروي کوئ چې هغه کعبې ته خلک ځان سره بوزي او امیلې ورته اچولی. او دغه شیان چې کوم خلک د الله کور ته روان وي، د هغوی به هم عزت کوي. احرام چې د کولو کو بیا د هغې نه بعد اجازت دی الله وی ښکار کولی شي. خو دا خبره یاده ساتي دلته بله مسله، چې دا ښکار یو د احرام د لاسه حرامېږي او یو د مکې د لاسه د حرم د لاسه حرامېږي. نو یو سړی دی په احرام کې دی او په جده کې دی، ښکار کولی شي؟ ولې نه شي؟ احرام کې یو سړی دی بغیر د احرام نه دی او د حرم په حدودو کې دی، ښکار کولی شي؟ نشي کولی. دوه مسلې دي ګوره، صرف مسله د احرام پورې نه تړلی شوي چې احرام ستا ذهن کې دي سړی چې احرام دي نو بیا خو په حرم کې هم ښکار کوه. نه، د حرم خپل عزت دی، هلته به ښکار نه کوي که احرام کې که بغیر احرام کې. او یو عزت دی احرام دی، چې احرام دی واچو نو بیا ښکار نشي کولی. نه به چاته وایي چې دغه ښکار مالو وکړه، ټول په تا باندې حرام دي. او د هغې مسله تفصیل انشاءالله په نننۍ درسونو کې به راځي انشاءالله. یو غټه ادب الله بیان کړی وه هغه ده چې یو قوم که تاسو سره دشمني کوي، نو داسې نه چې دغه دشمنۍ د لاسه تاسو هم چې دی انصاف او عدل پرېږدي. دا زمونږ دین دی چې الحمدلله موږ ته دومره واضحه مسله بیانوي، او حق حق دی، او حق تابعدار دی. حق چې دی هغه حقدار دی د دې نه چې د هر چا نه زیات حقدار دی چې د هغې تابعداري دې وشي. یو قوم صحیح ده موږ سره ظلم کوي، خو د هغې د لاسه خو به حق نه شو پټولی. کې یو سړی را ولګېدو ستا رورې مړ کړو، دشمني ده، خو الله ووایي د دې دشمنۍ د لاسه به حق نه پرېږدي. سبا له سجي کې مسله راغله، جرګه ده، فیصله ده، ګواهي ده، او ته راشه زه دې کې به دا خبره پټه کړمه، دې کې به دا ګواهي پټه کړمه چې دا سړی وبیلي په دې فیصله کې او دې پټ شي، ځکه چې دې زما د ورور دشمن دی او هغه وجلی نه. دې ځکه به ته ګواهي خاقشن رښتیا ورکې، حق به وې،
لا يجرمنكم شنآن قوم يقوم دشمني بتالا دلله د پول نه نړي دیت مسلمان وي دیت مؤمن وي او دا ګران ګران کار د پزان کې د صفات او سړي ګران کار دي خاص موږ دلته وورو جو ثروت وړه کو چاو دا خبره خدا کوئی مسئله ده چې یو قوم سره دشمني کوي ته بیا هم د الله د پولو نه پکې ما وړه او ثروت وړه خو کله چې عین په هغه موقع باندې راشي که نه ډېر زیاته ګرانې چې د داسې سړي په باره کې خبره راشي چې هغه ستا سره دشمني د هغه په باره کې د انصاف خبره کول ډېر لږو خلکو له الله دې توفیق ورکوي. یعنی عام طریقه خو دا ده چې څوک درسره دشمني کوي او ستا دشمن دی نو کوشش کوه چې څومره انخلولی شي او څومره شرمولی شي او څومره نقصان ورته رسولی شي نو رسوه ورته دا د عامو انسانانو طریقه خو الله وایي داسې به نه کوئ. په دې دریم نمبر آیت کې الله سبحانه وتعالی دا مسلم بیان کړی وه الیوم اکملت لکم دینکم نن ما ستاسو دین پوره کړو الله وایي او دا آیت عرفات په ورځ نازل شوی و رسول صلی الله علیه وسلم په حجۃ الوداع کې حجۃ الوداع د یو حج دی چې رسول صلی الله علیه وسلم کړی د هغې نه بعد وفات شوی دی په دغه حج کې د عرفات په ورځ الله سبحانه وتعالی دا آیت نازل کړی چې نن ما ستاسو دین پوره کړو. نو دلته موږ دا مسله بیان کړې وه چې دین پوره دی دا د الله خبره اوس که د چا د الله په خبره کې شکی چې نه بعض مسایل په دین کې دي سي دي چې هغه بیا وروستو مولیانو راویستي دي قرآن او حدیث کې نشتی دا به د هغه خپل سوچ دی. ها دا خبره دې ساتئ هر مسله په قرآن او حدیث کې دي شي نه چې لیکلي د هغې په نوم باندې و ډیر مسلې نن سبا نوي راوتي دي سړی چې هره مسله قرآن حدیث کې شتي دا نن سبا چې نوي مسلې راوتي دا شته قرآن حدیث کې موږ وایو که ستا مطلب دی چې شتي یعنی د دې د نمونه او دقې طریقه او شکل باندې نو دا خو بېته ساده چې داسې هره مسله په قرآن کې او د هر شي نوم پکې نسوار حرام دي سګرټ حرام دي چرس حرام دي هروین حرام دي دا حرام دي دا حرام دا خو به غټه قصه به جوړه شي غټه خبره بش خو الله په قرآن کې رسول په حدیثونو کې عام خبرې کړې دي مختصر لنډې هغې کې دننه ډېرې خبرې پکې راځي د نوې زموږ زمانې د مسایل چې دي دم په هغې کې دننه راځي. نو مسله بیا واپس وسطه قرآن او حدیث ته واپس شو. نو دا زموږ مطلب وي چې قرآن او حدیث کې هر مسله اغشتي کله به ته استنباط کې استدلال به کې واضح مسئلہ نہیں لیکن خصفا پا آیت کی یا پا حدیث کی خو علماء کوششو کی دا غیر نیو مسئلہ رہو باسی پا دی سلورم نمبر آیت کی اللہ سبحانہ وتعالی وی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم یسألونک ماذا احل لهم تپوس کئی دویستانا چیس حلال شوی دی دا دوی دا پارا قل تورتوایا وحل لکم الطیبات حلال کنی شوی دیستاسو دا پارا پاک شیزونا پاک شیزونا آگه دی چی حرام والے پا شرط کی نہیں ثابت او دیزن عام قانون دا شده مسلم مخکم بینا کرده عام قانون داری چې هر شی حلال دی د خوراک مگر چې شریعت حرام کړی نور هر شی حلال نو چې څوک حرامي دلیل باغه خي دلیل باغه یو نه خي کوم چې حلال دی ځکه چې دا عام خبره الله وکړه او استاذ سره پاره پاک شي زونه سړي حلال دي کې دا مسله ثابته شو چې پلید شي ګند شي دا لازم دو پاره نه دی حلال کړی دلشان کم شی چې زمونږ جسم ته نقصان را رسوي دم حرام دی. ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة لا ضرر ولا ضرار او دیسې نور دلایل بي نو هر هغه شی چې بدن له نقصان ورکوي د هغې نه به ځان لرې ساتي. وما علمتم من الجوارح او هغه چې تا
تعلیم ورکړی تاسو د ښکار کوونکو حیواناتنا مکلبین چې زغلونکی تاسو تعلمونهن مما علمکم الله خودنه کوی تاسو هغوی ته د هغه سنه چې خودنه کړې تاسو ته الله فکلوا مما امسکنا علیکم نخری د هغېنه چې نیولی هغوی ستاسو دپاره واذکروا اسم الله علیه او یادوی نوم د الله په هغې باندې واتقوا الله او ویریږئ د الله نه ان الله سریع الحساب یقینا الله زر حساب کوونکی دی. خانو پاک خوراک زموږ لپاره حلال دی پاک شیزونه او دویم الله یا کوم ښکار چې کوئ تاسو په حیواناتو باندې هغه هم ستاسو لپاره حلال. شرطونه پکې ذکر شو هغې تفصیل ته بیانومه. ښکار کوونکي حیوانات مکلبین چې ځغلوونکي تاسو د هغې تعلمونهن هغه زناور هغه سپی چې تا ورته ښودنه کړي په هغې باندې ښکار کولی شي د هغې تفصیل هم بیانوم. خو صرف دلته یو مسله بیانوم هغه ده چې سپی پلید زناور دی او دې کې صرف شک نشته او ګنده. خو علما وی دلی پوهی دومره غټ شرف دی دومره غټ برکت دی چې الله دغه سپی تذکره په قرآن کې وکړه تعلمونهن مما علمکم الله. دا هغه دې دلسه چې پوهه ورته میلاو شوې ده. دا پوهه د انسان د کوم ځای نه کوم ځای ته ورسوي او د جهالت او کم عقلتیا انسان د عزت نه بې عزتۍ ته راولي. کله کله به یو سړی داسې ښه مشر سړی به وي مالداره به وي تعلیم به هم کړی داسې سپک کار به وکړي چې ټول خلکو مخکې به وشرمېږي. دې ته داسې چې علم ورسره نه وي پوهه ورسره نه وي نو الله سبحانه وتعالی د دې علم دلاسه د انسان راوچت کړي د اسمان ستوری دې جوړوي علم کې ټول عزت پروت دی نو دا یو فایده شو دلته. اوس راځو مسایل د ښکارو له او انشاءالله تفصیل سره به بیانوو هغه مسایل کوم چې له ښکار سره تعلق ساتي. اولنۍ خبره دا د الله سبحانه وتعالی په نعمتونو کې یو نعمت دی چې زموږ دپاره هغه څه حلال کړي دي چې په هغې کې زموږ دنیاوي مصلحت وي او موږ ته پکې نقصان نه ملوي او په دغه نعمتونو کې یو نعمت دا دی چې الله دا ښکار زموږ دپاره حلال کړی په دې کې زموږ دنیاوي مصلحت دی. دویمه خبره هغه دا ده د ښکار دا مسله زموږ په شریعت کې داسې نه ده چې بس وړه مسله ده او ښکار وکړو خبره ختمه شو. الله سبحانه وتعالی هغې تذکره دلته ځان له وکړه علماو فقهاو محدثینو د هغې لپاره ځان له کتاب او باب یې ښودی کتاب الصید باب الصید د ښکار مسایل هغې احکام د دلیل له بده چې وړه مسله خو نه وي ته ټوپک روله او ډز وکړه او راځه دا هر شي خپل مسایل دي. موږ به یو څو مسایلو ته په تعدی سره اشاره کوو چې هغه جمع کړي دي الله به توفیق سه. دغه شان الله سبحانه وتعالی چې کله د افکار حلال کو زموږ دپاره نو دې شي نه دی مباح کړی مطلق بلکې په هغې کې بعض قیود لګولي بعض شروط لګولي. هغه قیود او شروط هم ګوره زما استاد د فایدې لپاره دي هغه هم زما استاد د فایدې لپاره لږ اوس دا مسله به راشي اوس ته به سپي باندې ښکار کوې او داسې سپی دې ور ولېږو په ښکار پسې چې هغه ته ته تعلیم نه دی ورکړی او ښکار یې وکړو دا نشي خوړی ته یې نشي خوړی د هغې څه وجه را وبیان کړو
دا چې الله حرام کړی د دې لاس حرام کړی چې زما وستا فایده پکې ده او د دې په خوراک کې زما وستا نقصان دی. الله سبحانه وتعالی ته څه فایده ده که موږ یې ونه خورو او الله ته څه نقصان دی که موږ دغه ښکار وخورو. خو ټوله فایده او نقصان هغه د چا دی؟ د چا دی؟ زمونږ دی. څلورمه مسله دا مسئلہ دی ساتھی چی خکار خو سید مباح تے خو پا دی ورز کی او پا دی جن کی پتا بری نور مسائل ام دی چی واجب دی دا اللہ حقوق دی دا انسانانو دی دا بچو دی دا خزی نو بازو کسانو دا خکار دومر غٹ شوق جور شوی چی دی درس آغا خپل جن آغا قیمتی وقتو ناغا زائے کئی اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم په یو حدیث کې دا خبره هم کړې ده چې دا ښکار پسې چې سره ډېر ولګي د نه یو غافل انسان جوړ شي ځکه چې بیا د ده مقصد هم دقه وي دغه علاقو ته تله او په دې پسې منډې وهل او کته زه او بره زه او هغه دین ته مې هېر شي الله ته مې هېر شي پیغمبر ته مې هېر شي نو اهمه مسله هغه دلته ده او دا حدیث امام احمد بن حنبل رحمه الله راوړی نو دې ته خیال چې ښکار سید مباح دی خو بای کې بدمر نه مصروفه کیږي چې تا نه عبادت پاتې شي نور چې کوم حقوق دي په تا باندې هغه درنه ضایع شي. یوه خبره هغه دا یاد ساتئ چې صحیح ده ښکار مباح دی خو مسلمانان به نه تنګي. مسلمانان نه تنګولو مطلب دا دی چې د هغوی ځمکو ته اوړېده د هغوی پټو ته اوړېده هغوی د دې اجازت نه ورکوي. یو خدای چې اجازت واخلي چې اجازت دې نه اخېسته غالباً چې کوم کېږي اجازت هم اجازت نه لري ویشي ده که نه نه اجازت لري دغه شی ور واوړي دا ناروا کار دی. بله خبره دا ده چې یو ادب دا دی چې کله هم سړی ښکار کوي او د دې سره ملګري نو خیال به کوي چې دا اسلحه څه چې په تا سره لاس کې دي چې دا چې ته دې ملګرو ته روان کړی او دوی ته په اشاره ونه کړي او رسول صلی الله علیه وسلم دې نه منع کړی په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دا حدیث چې تاسو کې د خپل ورور ته څوک اسلحه نه نیسي. ولې وایي څه پته لګي شیطان اوس فساد خو جوړوي د دې لاس نه اسلحه راغوزار کړي یا به بل څه چلو کړي او دې استعمال کړي لاړ به شي جهنم ته. په صحیح مسلم کې چې کوم روایت دی بایکو خدا دی من اشار الى اخیه بحدیدت فان الملائکه تلعنه حتى ينتهي وان كان اخاه لابیه و امه. دې حدیث ته وکړي وایي تاسو کې دې څوک بل مسلمان ته اسلحه نه نیسي او چا چې بل مسلمان ته وسپنه ونیو وسپنه ملائک په ده باندې لعنت وایي تر دې چې دا یې خودی نی اگر که دغه کس دا ده چې ورته وسپنې نیولې دا د خپل ورور یې چې زما ورور دې کې څه څه کړ نه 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 خپل ورور دې بیا دې کې ډېر غټ غټې مسلې ته اشاره شي چې موږ نه یو خبر هسې یو مسلمان ته چاړه نیوه ټوپک نیوه تماچه نیوه وسپنه په هغه پسې راغسته دې نه منډه راغلی ای نو شری سره چې اسې خبرې وړو به وسپنه به راوړې تا ته به دې څه ونیسي جاهل دی نه دی خبره دې. نو یو دا ادب شو صحیح ده ښکار وکړه خو د دې مسلې خیال پکې کوه. دغه شان یو بل ادب دا دی چې بعض کسان ښکار کوي لکه مثال کې د څه د مرغانو ښکار کوي نو دې دې شوقیه کوي خوري نه اسې وري دین اجتناب په کار دی اسې له لعب او عبث کار دی د دین ځان ساتل په کار دی. یو شي کې روح دی نو اسې مه دغه کوه چې بس زما شوق دی ولمې به ته زما نه خوري فایدې ته اخلي صحیح ده په دې کې مسله مې ذهن ته راغله دا بعض خلک وایي دا ظلم دی. څه ظلم دی؟ اخکار کول د کوترې ویشته مرغان ویشته یا بل یو دیسې څاروی ویشته
زنګلی تاسو یې ظلم دی ها نه دی ظلم د لسه حالت له یو ذریعہ ګرځولې ده د انسانانو د رزق لپاره د زناورم یو بل خوري نو دا الله سبحانه وتعالى دې دوی ژوندي ساتلي دی دلته خوراک وکي هغه هلته وکي او دا طریقه روانه خو په دې کې سو کوترې وویشته و څومره ظلم نه سبحان الله څه ناشنا وخت کې وو مونږ یعنی دا بعض به دا مهم چلی چې لکه د سارو سره زیاتی مه کوئ ولی ماسې ښکار له بعض وایي مه کوئ مه ځی او بعض وایي ساروی سره دا ښکلی خبره بعض خبرې ښکلي چې ظلم مه کوئ چېرته یو مهم یو پروګرام په دې مو چلوي که نه د انسانانو سره ظلم مه کوئ هسې مه وجنئ دا مور نه دا بچی مه جدا کوئ دا ښځه مه کونډه کوئ دا بچی ولې یتیمانان کوئ نه داسې مهمونه چې خو دا چلیږي حقوق د حیواناتو نور هر څه پاتې شي اوس حقوق د څه د حیواناتو ته به وي چې د انسانانو هغه حقوق داسې رسېدلي دي خپلو پوځینو ته نو دا مسله یاد ساتئ چې دا ظلم نه دی ښه بله مسله دلته فائدې لپاره به دا ذکر کړو په کور کې مرغان ساتل خصوصا دې لپاره چې ماشومانان ورته خوشحالیږي دا جایز دی دا جایز دی او دلیل پې دا دی انس بن مالک رضی الله عنه وایي چې زما ورور او دا روایت په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی او د هغه سره یو چنچڼه وه چې د هغې نوم نغیر و نو هغه زما چې ورور وي هغه به ورسره لوبې کولې بیا هغه مړ شو نو رسول سم به وي زما ورور ته وي چې یا ابا عمیر ما فعل النغیر ابا عمیر وي نغیر څه کو نو که دا ناروا وي رسول سم به ویلی وی چې د تاسو ناروا کار کوي ما شو بنانو دو پارا داوی دا حد پوری سی خواه دا دینی و دیسی شوق جل هول چی لوی لوی سری لگی و دا مرغان و دا کوتری و دا ساتی و دا زغلی و دا کتلالا و برلالا دا نیری پکار دا خصیفات نیری پسلی کی چی ما شو بنانو خو سی دا اگوی تک شریط تدا سی کارون اجازت ور کی جاغا مشراون تلاغی اجازت اغه نه دې چې ډیر کارونه او دا د کوترو دا شوق او مرغانو دا خصیفت نه دی دا خصیفت نه دی ځان ساتل په کار دی خبره مسله دا خبره به داول نه دی ساتي چې اصل دا دی چې مردار د هر حیوان او زناور سره حرام ده مگر هغه چې ته ورشي او ساپ کی او حلال کی لکه یو څاروی دی حلال دی خو مرداریږي ته ورلې چې ودي که تو ساپ کی وا چې ساپ کی او چاړه دې پراخ کړو دا اوس حلال شو که حرام نه حلال شو دا یو مسله ده ساتي چې کی دا به د ښکار په دې مسلو کې مخکې راځي بل مسله ده ساتي اصل دا دی چې هر هغه څاروی چې دا غوخه حلال ده او غاله لکړی مسلمان او یا يهودي یا نصراني د دوی د لزبی هم حلال نه غا حلال دي چې سو پوری ته دلیل یو وجنی معلوم شي د حرمت نن ته ته پوښونه نه کې ته پوښونه به نه کې شریعت مونږ ته خبر نه ده خولي چې تو سور لري کې یو سړی د غوخه درکې مسلمان دی وې دا غوخه دا تاسو څنګه لري ده بسم الله دی ویلو کنه وا د ته پوښنه باندې کې د ته پوښ ور يهودي نصراني نه نه کې الا دا کته ته پته ولګي د چا طرف نه چې دې سړي طریقه هغه صحیح نه ده یا د بسم الله نه وي به صحیح ده ری بازو کار دی
د مسلمانانو په زړونو کې شکونه اچول پلانې شی حرام دی پلانې حرام دی. ګورو یهودۍ پلالۍ نه به ستاو په یقیني وي الله بنده الله وي وي د اهل کتاب ذبیحه حلاله ده. الله ته پته نه ده چې په یهودو کې څنګه خلک دي. الله ته پته نه ده چې په نصارو کې څنګه خلک دي. خو کله چې انسان د تقوا د حج نه زیاته شي که نه نو دا هم نقصان ورکوي. د تقوا لپاره او د الله نه چې یېرېږي دې لپاره هم حدود دي او پولې وي. د مسلمانانو باندې هسې تکلیف او سختي مه راولئ د ځان نه. نو بس خو هغې چې په ځان یې دا سختي راوستل بس په نورو یې راولي. دا پلانې چپس چې دي دې کې د خنزیر چربی ده او په دې پلانې چاکلیټ کې دا شی ده او په دې پلانې کې دا شی ده او پلانې کې دا شی ده. بس دغه باید د کاري دا وبیانې عوام وایي سبحان الله دغه دې کې دغه صحیح ولا دی که نه هر څه په موږ بند کړو. زمونږ د دې خلکو دې ذهن جوړ شوی دی د دې پښتنو دغه ملکونو بلکې دغه ملکونو دا خلک عموما چې کوم عالم دا حرام ټکی ډېر استعمالوي دا کفر ټکی ډېر استعمالوي چې پلانې کافر او پلانې وجل غواړي او کوم عالم په بچیانو پسې په حکومتونو پسې کنځلې ډېرې کوي کم عالم دا وایي چې پلانې کار حرام دی پلانې حرام دی حرام دی حرام دی. کم عالم چې دا وایي چې روډونو ته روځئ نقصان ورسوي ملک ته نقصان ورسوي حکومت ته نقصان ورسوي مسلمانانو ته عموما روځئ عجیبه ذهن دی خلک د دې عالم صفت کوي. دا وایي حق پرسته ګوري ورته نه مسلمانانو مالې تباه کړو حق دغې ته وایي که نه ګوره سبحان الله څومره حق پرست دی روغ رمټ ملک او امن او امان وګوره دوله امن او امان په بل طرف ور واړه حق پرست علم دي سي. ما مسله بیان کړې بیا غیر نظم چې طریقه خو ده چې انسان نصیحت وکړي چې دا فساد ښه ډېر نه شي خو چې کله ته یو سړي ته کنځلې کې او هغه پسې بدې ردې وایي دا ته په خپله دښمنۍ کې ښه مضبوط یې ښه ودرې خپل خلاف. ما سره ورځې یو کس ولاړ شو خبرې اترې روانې شوې یو چاکلیټ نوم یې واخیستو وایي دغه چاکلیټ وبارکدي سره پاکستان نه راغلی وه مولوي صاحب او نور ورسره هم کسانو نو بیا د مکې نه دلته راغلي وو سکار وو نو دلته ورسره زه میلاو شو. نو ما ته وایي چې پلانې چاکلیټ دی وبارکي ته څه وایي ما سره پټې ملګری نه سو ما ته لاړ شه د چاکلیټونه یو څو راوړه دي دوکان ښه قیمتي چاکلیټونه یا چې هغې راوړو یو ما ته وایي دوی څه کوي موږ ما کولو که ما دا به خرو خبره به کوو چې خرو خو واضح شو چې څه به کې نشته. ما ته وایي نه دې کې دا دی او په دې دا شاته کوډ وګوره او دې کې د خنزیر دا دی او دې کې د خنزیر دا دی او دې کې یو څه اوږده کیسه وکړه دا چې یو سره کوم راغلي وو غریبانان دا د هغه مریدان وو بیا هغه یو پکې ونه شو یو خبره ښکاره کړه. ما ته وی شیخ صاحب موږ د مکې نه دیز برو سفر وکړو ریاضه پورې په لاره کې زه ډېر سخت وږی شوی وم موږ پیټرول پمپ کې ودرېدو ګاډي ته پیټرول اچول نو زه دوکان ته ورغلم دوکان کې ما ځان له کیک غونټه کې راغستو او ما چې دا کیک په داسې جوس سره وخورم چې لږ دا لوږه مې دغه شي وي هغه کیک چې مې راواخېستو هغې ته مې دې شي وکتل وکتل نو دې مولۍ صاحب راته ډېرې خبرې بیان کړي دي ډېر وخت نه دی خو راغلی پاکستان نه یو څو ورځې شوي دا شي کې چربي دی دا شي کې وي ما چېرې دې شي کې هم د انګرېزانو پته لږ څه شی به اچولی وي هغه مې کېښود او صرف مې جوس راواخېستو راووتم وایي د زړه نه مې یو الله خبرو سخت زړه مې شی چې ځان له څه شی وخورم خو بیا مې وایي چې دې مولۍ صاحب دومره مسلې بیانې کړې او وی وی چې پلانې شي کې چربي ده او پلانې شي کې میچاز دي او پلانې شي کې دادي او پلانې کې دادي نو مې چیرې د انګریزانو په تل لګي سپي ځامن دي دي کې ومه شي ته ته چولې امولې سي نه سمه وسور کې جواب سلام مې د الله بندګانې سي تنګوي په کې دي شي او په شکی خبره باندې تاسو د الله بندګان ولي تنګوي ولي دا غریب ته د خوراک نه منه کو استاد لاس دې منه شو تقوا دې ته وي چې ته په خلکو باندې حلال شي حرامې تقوا دې ته وایي چې ته په خلکو باندې الله ورته وایي دا شی حلال دی او دې راغلی دغه ته وایي نه چې مکروه دی نه چې غوره دا دی غوره دا څه شي غوره دا دی غوره دا دی ژوند تنګول نه دي په کار د عوام
لأن الله بندقان دي الله بديو باركي تبوسكي بداسي خبره من كم جنة شورو كلا نا دا خبره من نو كلا أسأل الله جي حلال من دا خبره كلا وجي يو زبيحة دا مسلمان دلاستا يا دا يهودي ودا نصراني دلاستا نو تبوسونا مكة ووس تبوسونا دا زورت نشتي ها بیا به احتیاط کې چې کله تا ته پته ولګي د څه طرف نه چا درته ووایي چې ګوره پلانې د سړی زبیحه صحیح نه کوي یا پلانې د بسم الله نه وي الله نوم نه لري بیا صحیح ده. بله مسله دا یاد ساتئ چې د حرام په حالت کې ته ښکار نه شي کولی او د هغې سره بیا دا مسله یاد ساتئ چې د حرام په حدودو کې هم ښکار نه شي کولی او ده حرم په حدودو کې د ښکارو کې کفاره به بیانو ان شاء الله نن. بله مسله هغه دا ده د فائدې لپاره ذکر کوم کمې علاقې چې دي صحیح چې هغه غریزې نه وي غرونه پکې نه وي او شګې لکه څنګه چې د نجد او د خوشاله علاقې دي ریاض او د خوشاله نو په دې ځای کې چې کله د عرب ښکار کوي نو یو شی چې هغې ته خادمۍ ویله کېږي ضب تاسو ولیدلې وړوکی او چې غټ کې نو داسې شکل ته نږدې کېږي لکه مګرمچ خو دا وړوکی او په صحرا کې ګرځي همیشه د عرب ډېر په شوق خوري نو دوی د دې ښکار ډېر کوي. دلته دا مسله فائدې لپاره یاد ساتئ چې دا حلال دی. صرف دومره ده چې کله خالد بن الولید رضی الله عنه یو ځای ته جهاد له تللی وو هلته یې دا نیولې نو چې کله راوړ مدینې ته او په دسترخوان یې کېښودې پخې کړې نو رسول صاحب وایي زه یې نه خورم وایي زما د علاقې نه دي. نو هر انسان د خپلې علاقې لکه څنګه چې زموږ پښتانې نه خوري ځکه دوی د علاقې نه دي. نو رسول صلی الله علیه وسلم د مکې دی او مکه کې غرونه یو په غرونو کې دغه شینه نه کېږي د دغه ځای چې دغه صحرا ده. نو زموږ په ملکونو کې چې کوم داسې صحرایي علاقې دي خصوصا دا سند طرف ته او دغه علاقو ته هغه خلک دا شینه خوري هغوی پیژني دوی چې هغوی ویني یو شی چې ته ویني ستا مخامخ وي هغه ستا خوښ وي خو چې ستا نه پناه وي هغه به ستا بدي شي. دا د انسان طبیعت دی. نو د بدي کېدو دا مطلب نه دی چې دا شی څه دی دا حرام دی. لکه اوس ګوره دا عرب یعنی کله چې به ما دوی سره سبق کوي موږ به یې ګپ شپ لګو یو بل سره خبرې ترې تاسو هلته چې غټ پروګرام کوئ څه کوئ کم سار وروړئ کم بای اکثر خلک میخ میخ تاسو میخ خوري میخ غوښه څنګه او دا داسې ځان بهدي شه لکه زموږ خلکو ته وایي اوښ یا د اوښ اوښ څنګه خلک خوري دا څنګه غوښه حالانکه دواړه طرف ته دا حلال دي خو د دوی په علاقه کې دا نشته د هغوی په علاقه کې دغه نشته نو ځکه ورته دا ناشنا ښکاري نو دا خادمۍ او برمۍ کې ورته ضب ویل کېږي دا څه دی حلال لك حرام دي. دا حلال لو پدی کی ډیر زیات فواید دي خو پدی فواید باندې هغه سره پویږي چې هغه دې سره ده چې بل مسله ته ده ساتي چې کله ته یو ښکار کې په یو سروي پسې لګېدلې او دا غره دې صحیح څه پرې کړه گزار دی وکړو څه دې پرې شو موږ چې خپل دې پرې شو دا خپل خوړې شي هر هغه سروي چې ته ښکار کې او ته دې نه یې سواله سزیر تی پری کو او بیادی دا ساروی ونه نینیو ندسته دا پار حرام تی او کده ساروی دی ونیو او غدی ملال کو نو بیاد اگه ایسا خوڑیشی کنیشی خوڑی بیا خوڑیشی خواه بلا مسئله دا مثلا موږ مخکې بیان کړی چې ښکار د نورو په علاقو کې بغیر د هغوی د اجازت نه دا منع دی. بله مسله په اوبو کې دننه چې څه شی دی هغه حلال دی بغیر د حلالولو نه د هغې مردار هم د اوبو مردار څه ده هغه حلال ده سوای د هغو نه چې رسول صلی الله علیه وسلم منع کړي چې په اوبو کې پلانې شي پلانې شي لکه مثال څه شی چیندخ او مګرمچ او سپه د اوبو سپه می یو سپه د وچی یو سپه د اوبو د اوبو خنزیر مار داغه دی چی پوچ هم حرام دی نو دا داغه زی که هم حرام دی
ادین راوچ سدی په دریاب کې غټول حلال دي. بازو یاغه مه چې د وبو سر تر ختلې هغه بخوري کنه بخوري دا مثلا مخ کې بیان کړی و چې بعض علما دا خبره کوي زموږ په ملکونو کې چې دریاب سر ته مهر وخي چې اوبو ته دی به نه خوري لکه چې د اوبو مړکلی د اوبو چپو مړکلی نو دا ټولې خبرې چې دا کمزوري دي دی کې چې کومه څاروی دی کې دی او د هغې حرمت نه دی ثابت نو د هغه حلال دی که ژوندی نیسي او که مړ ده ته میلاو شو والله اعلم. د هغې نه بعد بله مسله هر هغه ذبیحه چې هغه د الله نه علاوه د بل چا دپاره حلال کړی شي یا د حلالولو په ټیم د الله نوم په قصدن عمدن وانخلي نو دا څه ده؟ حرام ده. اوس یو څو مسلې ته د تسمیې سره ده الله نوم اغسته په حلاله باندې دا بیانوم په تا دی سره. اوس یو سړی دی ښکار کوي او دې دا ښکار په زناورو باندې کوي لکه په باز باندې کوي په سپي باندې کوي په بل یو داسې زناور باندې کوي چې هغه ماتوونکی دی او هغه له تعلیم ورکړی کیږي نو دی به بسم الله په کوم ټینګ کوي چې کله ورپرېږدي چې کله ورپرېږدي په هغه ټینګ کې و بسم الله وایي. د دې سره یوه مسله هغه دا ده که چېرته بسم الله ته هېره شي نو انشاءالله صحیح خبره دا ده چې د سهوې د لاسه به دی معافي انشاءالله. ښه یو سړی شک کې چې ما به بسم الله ویلي که نه به یې ویلي نو موږ به وایو ګوره ته په هغه کسانو کې چې شک موږ ډېر کوي که نه ویاو ما ته دا بیماري ده زه شکونه ډېر کوم اوس به شک پرېږده او تا بسم الله ویلي ده وایي نه زه شکونه نه کوم اول پر ما ته داسې دغه راغی چې ما بسم الله ویلي ده او که نه ده ویلي نو بیا دېسې کې غوره دا ده چې نه به یې خوري